بسم الله الرحمن الرحیم. زما د ډېرې مودې د ارمانو زما یو خوږ ژبې شاعر پولیس والا ملګری دی او ما وی چې د هغه سره مې ملاقات هم وشي او د هغه نه څو داسې ښایسته کلامونه داسې په زړه پورې زموږ پولیس پسې چې هغه کوم نظم لیکلی دی نو زه د هغې ډېر شکرګزار یم بلکې ټول ګورنمنټ اف پاکستان د هغه شکرګزار دی چې هغه دونه ښکلی نظم زموږ پولیس شهدا زما مور خور یتیمه زما رور بېروره زما په دماکو کې الوتي وروڼه هغې پکې ټول رعایت کړي دي او ډېر په یو ښکلي انداز کې به هغه زه راغواړم او هغه به تاسو ته د پولیس KPK پولیس باره کې یو ښایسته شان نظم پیش کوي. نو زه په دروند استقبال کې خپل ګران خوږ ورور خپل انډیوال راغواړم چې هغه راشي او د نظم اظهار تاسو ته په ښکلي انداز کې وکړي. نو په دروند استقبال کې راغواړم بابا رحیم الله سحر چې هغه راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. انډیواله په خیر څنګه ښه خیر دی صحت هم ښه دی ښه شکر دی ملګري زموږ خو د ارمانو دا ارزو وه چې زه راوغواړم تاسو او په دې ښکلي لوکیشن کې په دې ونو په دې منځ کې تاسو موږ ته د هغه پولیس باره کې چې تاسو کوم نظم لیکلی و هغه ماشاءالله ډېر وایرل شوی دی خو موږ وایو چې هغه تاسو ته موږ ته مخامخ ووایي. نو بلنه ورکوم خپل ګران ملګري رحیم الله سحر ته. السلام علیکم. جی د پولیس د نظم خو ما نه ډېرو ملګرو نور هم غوښتنه کړې ده خو دې کې ډېر شهدا چې دي هغه پکې هم ما یاد کړي دي. په دې نظم کې سوره دومره ویلي دي چې پولیس والا چې دي نو دا ګورې بد نه دي نو هغه به تاسو ته وړاندې کړم. تاسو خو ماشاءالله ډېر کلامونه لیکلي دي. نه کلامونه خو مې ډېر زیات لیکلي خو دا خاصه د پولیس والا ښه پولیس ارشاد جي ارشاد. زخمی او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه د هغو بدې شم چې زه د چا مجرم ونیسم بد به مې څنګ نه وای چې خوار پرېږدم غلیم ونیسم د بل بچي پورې بم تړي ما کافر ورخایي چې د شیطان په شان کار کوي دغه عالم ونیسم یا څوک قاتل یا د ماشوم بچي لوټ کړی عزت هر یو سړی راپسې بد وای چې ظالم ونیسم د سختو ژوند د خوشحالو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه ډېر زبردست ډېر زبردست. زخمی او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه یا د جومات په دروازه کې یا په لاره مرمه په شته ځوانۍ کې زه اکثر د بل د پاره مرمه نن چې دنیا یې د مظلوم ویرونه کوي تاسو خبر یې زه د دغو د ګزاره مرمه نوي بارود اسلحه ښه تجربه کیږي په ما په ننګیالو کې اول مخکې د سرکار مرمه زخمی په وینو سرو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه زخمی او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه نن چې دا خلک تر سبا په ډاډ خوبونه کوي تاسو خبر یې دا زما په ډاډ خوبونه کوي زه شوګیرې کوم په سترګو کې مې خوب وسوځي نوره بېغمه دا دنیا په ډاډ خوبونه کوي یوازې ځکه تنخواه اخلم ګناهګار به یمه استاد بابو ډاکټر مولا په ډاډ خوبونه کوي په ورځ مې ویني خو په شپو کې چاته نه ښکارمه زخمی او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه. ډېر زبردست رحیم الله صاحب ډېر په زړه پورې ماشاءالله. دا یو څو پکې زموږ د لیډیز کنسټیبلو دپاره هم دی چې ملالۍ هم د دې وطن دپاره سر ورکوي دا ګلالۍ د دې وطن دپاره سر ورکوي مړه دا ستا په شان بېننګه بېناموسه نه دي په خوشحالۍ د دې وطن دپاره سر ورکوي زما د قام زلمي په سرو وینو کې رنګ ووینه هم شینخالۍ د دې وطن دپاره سر ورکوي وږې او تږې په مورچو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه زخمی او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه که چېرته بم وي یا ګولی وي خو په ما ورېږي توپان باران وي که ګلی وي خو په ما ورېږي تاسو دپاره ورته خپله سینه ډالو نیسم بس که د هر دښمن مرمی وي خو په ما ورېږي په یتیمانو بچو څوک زما شفقت نه کوي که سره ورونه د شپېلی وي خو په ما ورېږي پوټي په پاټکو کې چاته نه ښکارمه زخمی او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه دلته کې هر یو سړی هر یو تور په ما لګوي فتوې د کوپر په ما ښه ډېرې ملا لګوي هر یو انسان دلته قیمت زما د وینو اخلي په هر بازار باندې زما د سر سودا لګوي هر یو انسان زما د وینو دلته تګې ګرځي بارود زما وجود ته هر ځای کې دنیا لګوي په داسې سختو مرحلو کې چاته نه ښکارمه
په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه. ډیر زبردست یار، ډیر په زړه پورې زبردست ګډ. ستا په نظر کې یم ښه ښکلې خشماشي مې وکړه، ځواني مې دا وکړه سا عجبه عیاشي مې وکړه. دغې سړي بارود راوړل او ستا جومات یې ورانه و، زه پرې شکمن ومه نو ځکه تالاشي مې وکړه. د بې ګناه سړی وجلې حد کړی دي ورته، مشره نو ځکه عدالت کې مې پیشي پې وکړه. مړه افسوس په دې قصو کې چاته نه ښکارمه، زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه، په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه. ښه معزز خو په مونږ باندې تور لګوي، په هر پولیس باندې ټاپه د رشوت خور لګوي. رحیم الله صاحب در سر نه بیا وایه. ښه جي ښه. ښه معزز خو په مونږ باندې تور لګوي، په هر پولیس باندې ټاپه د رشوت خور لګوي. ته جوارګر دلال سودخور او غلطه هیڅ نه وایې، خو په وردی والا تهمت د حرام خور لګوي. زبردست ملک روان دی، دا زمونږ په قربانو روان دی. ته خو بیغمه په آرام کې ډډه کور لګوي. داسې شیندلې په مرمو کې چاته نه ښکارمه، په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه، زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه. دا زه خو ستاسو حفاظت کوم پښتو کومه، دا زه خو ستاسو حفاظت کوم پښتو کومه. او دا زه خو ستاسو حفاظت کوم پښتو کومه، سیبه په تاسو نن غیرت کوم پښتو کومه. داسې په مونږ پسې کوه بلها بلها خبرې، ستا سره بیا هم محبت کوم پښتو کوم. زبردست لاسي او منم چې مونږ ته سپک نظر به کوي ښه نه کوي، مشره ستا بیا هم ډېر عزت کوم پښتو کومه. زه په باران او په غرمو کې چاته نه ښکارمه، په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه، زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه. زما په کور کې ښه بله اخترې ښه خوښېږي، زه هم انسان یمه، زما ملګري ښه خوښېږي. زه د همزولو جنازو ورته پرېښودی نه یم، که نه زما ګورې د ساز سندرې ښه خوښېږي. ما ستا دپاره د ټوپک سره ځواني خاورې کړه، که نه زما د مرغو شور نخترې ښه خوښېږي. داسې ویشتلې زړکو کې چاته نه ښکارمه، په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه، زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه. د بل دپاره زه اکثر په څه ناسه کې مړ شم، د بل دپاره زه اکثر په څه ناسه کې مړ شم، یا په جومات یا په بازار یا مدرسه کې مړ شم. صاحبه نن چې ته په مونږ باندې تور لګوې، ستا حفاظت له اکثر ستاسو په کوڅه کې مړ شم. صاحبه نن چې ته په مونږ باندې تور لګوې، ستا حفاظت له اکثر ستاسو په کوڅه کې مړ شم. مور مې په کټ د جنازې جاړي ما نه پیژني، مور مې په کټ د جنازې جاړي ما نه پیژني، مور مې په کټ د جنازې جاړي ما نه پیژني، مور مې په کټ د جنازې جاړي ما نه پیژني، مور مې په کټ د جنازې جاړي ما نه پیژني. د تن هډونه مې الوتې حادثه کې مړ شم، نو رنګ په حادثو کې چاته نه ښکارمه، زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه، په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه. زما شهید ګورې د قام شهید دی څه پوهېږې، دغسې نه ده چې دا عام شهید دی څه پوهېږې. چا د پردي اور لمبې بیا زما تر کوره راوړئ، زما جومات زما امام شهید دی څه پوهېږې. زمونږ شهید داسې د لویې مرتبې خاوند دی، ستاسو په سترګو کې بدنام شهید دی څه پوهېږې. د مرګ او ژوند په وسوسو کې چاته نه ښکارمه، زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه، په بم الوتې په ناکو. ورتې سلګۍ دي د شهید د مور لیدلې نه دي، تا ماشومان بچي د چا په شور لیدلې نه دي، چې په سپېړو باندې مخ وهي او سر شو کوي، تا دغه کرکې د بېوسه خور لیدلې نه دي. زبردست ورتې سلګۍ دي د شهید د مور لیدلې نه دي، تا ماشومان بچي د چا په شور لیدلې نه دي، چې په سپېړو باندې مخ وهي او سر شو کوي، تا دغه کرکې د بېوسه خور لیدلې نه دي، چې په بارودو کې یې سر والوځي خپې والوځي، داسې لاشونه دي د چا د رور لیدلې نه دي. زه د ځانمرګو په حملو کې چاته نه ښکارمه، زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه، په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه. په خپل اوږو وړې د ما جنازې ښه صاحبه، د شهیدانو ښه بلها جنازې ښه صاحبه. څومره درنې وي څومره درد ورکوي څه خبرې، د دې ګلانو په رښتیا جنازې ښه صاحبه. زما د درد نه به خبر شي که په خپله راغلې، د کور که داسې لاړې ستا جنازې ښه صاحبه. په تورو غوسه او په نیزو کې چاته نه ښکارمه، زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه، په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه. چپشه زما د شهیدانو وینې سپکې نه دي، د دې زخمي غازیانو وینې سپکې نه دي. مړه په کونډو او یتیمانو باندې رحم وکړه، د دې وطن د اتلانو وینې سپکې نه دي، چې تر کوره په ځوانۍ کې جنازې را درومي، د دې وطن د سرو ګلانو وینې سپکې نه دي. زه د همزولو جنازو کې چاته نه ښکارمه، زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه، په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه. ته دې یو خپل بچی برتی که نو خبر به شې بیا،
ته د یو خپل بچي برتی که نو خبر بشې بیا یو په بارودو کې ستی که نو خبر بشې بیا ډیر زبردست د دې وطن دپاره یو په قربانۍ کې ورکه د ځان نه یو پکې زیاتې که نو خبر بشې بیا تنخوا به دروړې د شهید په پڼ به یې ګاډې واخلې یو پکې داسې غیرتي که نو خبر بشې بیا د مرګ او جوبلې مرکو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه دې کې رښتیا اوس د غټانو بچي نه مړه کېږي په داسې وخت کې د خانانو بچي نه مړه کېږي څوک چې په دې جنګ کې صاحب خپل مفاد لټوي دې کې د دغې شیطانانو بچي نه مړه کېږي دلته بې قدره د غریبو د بچو وینې دي دې کې د دغې ظالمانو بچي نه مړه کېږي زه په ورونو او په لمبو کې چاته نه ښکارمه زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه تا که ملنګ له خیراتونه د خانۍ ورکړي مونږ وطن له زکاتونه د ځوانۍ ورکړي زمونږ په شان راشه وطن د پاره ځان ووژنه مونږ سرونه یې په مینه لیونۍ ورکړي بلها ځوانان چې مونږ بایله نو ته چپه خوله وې رحیم الله سهر وی مونږ ښه قربانۍ ورکړي زخمي او شهید زه په سوکو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه زخمي او شهید په دماکو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه په بم الوتې په ناکو کې چاته نه ښکارمه ملګرو دا نظم به منمه چې دا به لږ اوږد وي ستاسو وخت به لږ ما ډېر اخیستی وي خو زه بخښنه غواړم ډېره مننه ډیره مننه بابا رحیم الله سهار نه تاسو کلام واورېدو اور ماشاءالله لکه زړه له داسې درد ورکوي که پې څوک پوهېږي که مور پلار ته پې تکلیف رسېدلی وي د هغې معذرت هم کوو خو دا زمونږ د برانچ والا یو ارزو و تمنا وه چې هغه راشي موږ ته د خپلو خیالاتو اظهار هغه په شعرونو کې وکړو ډېره مننه ډېره شکریه